ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدر محترم ودیگر حضرات علماء کرام، اعظم محترم و مشران و کشران، لا جلسہ چکم غرض دپارا منعقد شوئے دا اغا بیان استاس و پمخ کے زمونگا قائد ابن قائد حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب مدد ذله العالی استاس پمخ کے بیان کو اللہ دیو کی چداغی پاغ بیان باندے صحیح طور باندے تاسو پوشی ہوئی. داغی دا تقریر لب لباب داؤ چمن پد ملک دا سے نظام را وستل غواڑو چتب درخواست پلاس دا چاپ در کے نئے ولار، بلکہ تچی چالا درخواست بوروڑے آغا بستا کور ترازی او تانا بتا پروس کئی چه تا تسا تکلیف ہونیشتا. عزیزان وقت کم دے، چونکہ دویما یو بلا جلسہ سلور بجے دا، مختصر مختصر در تا اخپل درد دل بیانو. پدغا حلقہ نمبر چھے باندے یو زمان دی جمعیت العلماء اسلام کینڈیڈیٹ ولاغ دے، یو پدر جماعت اسلامی کینڈیڈیٹ ولاڑ دے، یو پدر آئینی گروپ کینڈیڈیٹ ولاڑ دے، اور یو پدر پیپل پارٹی کینڈیڈیٹ ولاڑ دے. سوا زمنگ دے کینڈیڈیٹ نا چمنگا واحد ڈلائیو پدے پاکستان کے چو دا سوال پو بو جرن دے گرزو خپلے او بن لگ. دا زمان کینڈیڈیٹ چے دے دا غریب دا پوسٹر موسٹر با خپل دا پلار نکس سا غوٹا ور تا کپاتی دا غینا دا چاپکی را چاپکی من سن دی ورکی وکا جمنزان لس پیرے انو دے غریب لگت سوار. الحمدللہ نن پا پاکستان کی واحد اڈلا جمعیت العلماء اسلام دا چاگا یہ نم پیدا کرو پٹول پاکستان کی چواقی اسلام دے توائی چکم اسیرا اللہ نن دا پوزیشن پا بینچ باندے مولانا فضل الرحمن تا پسر کرے. تا سوکت چھ اغا کم شید ہے چھ دا پیپل پارٹی حکومت بے دت ورن کی قدتی ہو گختو دا سششتا کدولت غاری
کروڑونا نن کا وزارت غواری بیگال نن خو اللہ دے دا سی مضبوط لری لکسنگا چے دے دے بابا اچھ سی پدے ملک انشاءاللہ نرازی کی گی سیوا دینا چھ بے نظیر سر کی دی دے خبر تا چھ ما دا ملک قانون دا 73 آئین دن پا تندر لگی اور دا 85 آئین دن پا تندر لگی ما دا ملک قانون دا نن قرآن کو نمم نمونگا اول خلقیو چھ من بد بے نظیر دا دروازے خاور جارو کرو کدے دا اعلان پاتشو دا خبر چھے ہمارا عزم غربت کا خاتمہ دا یو پوسٹر دوی چاپ کرے نماؤے چھ ستاپلار دے خدا پاک و بخی اغم ویلیو چی زبا دی قوم و ملک لروٹی کپڑا مکان ورکو نو چاچی پا وکال حکومت کی روٹی کپڑا مکان ور نکرا نو دا غیر دا 35 کال لور دا ملک نا غربت نشی ختم ہوئی تاسو خو سادہ خلق ہوئی پا چی سوک در تا گوڑا پی کورا و خی پا چھنڈ ور تا جبا ہوا ہے عزیزان و غوری پکورو پسی بنگرزے غربت کا خاتمہ دا صرف او صرف دا خدا پلاس کے دا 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 بندہ پلاس کے ندا کدا روٹی کپڑا مکان دا صرف دا خدا پلاس کے دا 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 بندہ پلاس کے ندا دا جمعیت منشور ہوگو رہے او پروگرام ہوگو رہی واللہ العظیم کدی مالانا فضر آمان موئے چھ زبا پا حکومت کے راشم دے غریبانونا با غربت لریکن پا دے ٹکی دا جمعیت نوزم زکا چھ دا دبی ہوئی زبان سرا دا خدای دعوی دا چھ زبا داوکا تبا سوکے بیا پلار بیوی چھ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے ویل بے اگر طاقت کا سرچشمہ موجود ہوا او دے پا تختہ دارو خطو کو نخط اگر طاقت کا سرچشمہ ولی دے بچ نکرو موجود ہوا کہ نہ ہوا مفتی محمود دے اللہ غریق رحمت کی اگر ہوئے چھ طاقت کا سرچشمہ عوام نہیں ہے طاقت کا سرچشمہ خدا کی ذات ہے نندام ہوئی چھ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے نما تیرہ جمعہ ہوئے چھ داد غرور خبرہ دے پلارم کرے و انجام چشو تاتم پیسیت دے و خور نصیت کوم چھ طاقت کا سرچشمہ عوام نہیں ہے طاقت کا سرچشمہ خدا کی ذات ہے ما دشپے پہ دو بجے ہوئے بٹو صاحب مات اول کہ یہ مفتی محمود کیوں میرے ساتھ گٹ جوڑ نہیں کرتے ہیں ماں ورتا ہوئے کہ اگر سر کا امن ہو تو میں کچھ عرض کروں ویچے سر کا امن کیسے میں پہلے بادشاہوں کے ساتھ جو لوگ بات کرتے تھے تو پہلے سر کا امن مانتے تھے نمسکے غندش مات اول یہاں فرمائیں مالاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور مفتی محمود آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئے تو بات بن جائے گی نمات ہوئی کہ میں مغرور ہوں میں پھر پریم منسٹر صاحب پھر سر کا امن مانگتا ہوں غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے لیکن اس کی کیا مثال ہے میں اس کی مثال اس دن اسمبلی میں جو آپ نے تقریر کی کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے مال پریم منسٹر صاحب یہ کرسی رہے گی اور اپنی ہوں گے
یہ کرسی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے. دس ایشو ماتوئی جی آپ کی اس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی. میں کل جا کر مفتی صاحب سے زمین پہ بیٹھ کے بات کروں گا. مال آپ کی جو مرضی آپ کرے لیکن مفتی صاحب سے بات کرتے وقت کوثر نیازی پلیت کو اپنے اعتماد میں نہ لینا. لیکن وہ کیوں مال وہ نہیں چاہتا کہ آپ اور مفتی محمود کے درمیان گھڑ جوڑ ہو جائے. لیکن ہاں میں نے سنا ہے کہ اس کو لوگ مولانا ویسکی کہتے ہیں. ننگے پاکستان مردار ملک تو گورا کوثر نیازی پسند ڈلشتا وہ پدا سی گندا ملک اسی گو کہ پدا سرک دی اس آوازو کو چیزا خدا اما وہ اما چی ترنشات میل رسی دولا کا بندگان بدی پیدا شا وہی برشتی آو وہ زمان پر دیکھا خبر ہوتا سو مزادر کئی پدی سے اب سبا دا بل کینڈیڈیٹ جلسی آبی ابھی جگر ملا چیوی پاگا شملو کے حمال گا ما پا کی چینیا چولے دے تا صبح آئی چی واللہ دام رشتیا ہوئی رشتیا پا کی چینیا چولے دے اہلے کا سرونا دی در پوری کا کانی در پوری انخطی دی کم بخت ساقل لرائی سسوچ لرائی سفکر لرائی زمان پا اومی تیرائی دے لانتی چی پا دینیت الیکشن پا ملکی کون چی زمان دے بتا سو نہ سڑکیں جوڑ ہو بجلی بل لگل ہو میں سشو مل ادھر گل کلمہ تھی رکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وعزب دینیت والا عرم چپ صوبائی اسملائی کے با زمار بنائی تجویز دائی چپ پاکستان کے بعد جنہیں پشپا دڑمی نگڑی گی انشاءاللہ زبان زمانوں بنے پیشکش بدائی چھ پاکستان کی دجمے پشپب وی سی آر نہ چلی کلی پدی اسمبلی ایک بم متیازے کے او بار بتی روزی متیازے بگے کے دا اسمبلی غل دی بیران دے دا ٹول پاکستان غول دی بیا تو پکم اسمبلی کے رنبنے روزل شندا پیش نشی چھ دب جنے پش پابا پک صبح سرت کے دنے نگڑی لمن پروگرام دا دے تا سادہ داغر ونا مکی گئے چھے اگر من رب کا منی تہے ہوئے وہ سر اب رب کے یو قط مرائی بنی وگے ہمیں کہ پدینیت ہم ووٹ چالا ورکڑو پدینیت چھے دے برالے وینے جوڑائی دے برالے زوئی نو کرائی دے برالے سکول جوڑائی نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ پدے سٹ زمون کینڈیڈیٹ پدے نیت منگد رو لے دے کنی واللہ ما پی جنے چھے دے دو تجویز دا نو پیسے ملے کے چھے دمرا بازنگرے پی وارم چھے دے میا گنر تاسو خیال آگئی دوم آبا زنگر پیوارو من ممبران دے دا پارا منتخب کری دی کپ قومی سملائی کی دی چھ دا اسلامی آئین تجویز پیش شی چھ دا مولانا فضل رحمان بلا مضبوط کی کپ صوبائی سملائی کی چھ دا صوبہ سرت نہ دا دم توب او دا کنجر توب خاتمہ کی زمون گا ایمان باد عزیزانو عرض میں داؤ چھ دا جماعت اسلامی کینڈیڈیٹ والا عرض ہے نو جماعت اسلامی آغا ڈالا ندا چھے لس کالا دو زیولت پا غیق کی نو بھی دلی دی کہ ندی نو دی چھے پا لس کالا کی دو زیولت پا غیق کی نو بھی دلو کہ اسلام رانو استو دینا پس پر بے نظری پا حکومت کی راو دی آئینی گروپ چھے کم ولار دے خدا غا یو دے کنا نو یو لالے بچوں کی خدا غا یو دے خدا ہم تانگا آٹانگا بدے پختل راکا گی یو دے غشی والا غشی والا اولی دا چھ فی الحال دا زیا پا حکومت کے دا چا مر گرے وہ دا مارشاللہ حکومت کے دا چا مر گرے نا عزیزانو عرض میں داؤ چھ کسرون در پوری وی
کوپڑے در پوری وی ساقل در کی وی نو خالص پدی نیت با کتاب لووٹ ورکوائے چھ دی منبر کا یو حق خبر پا اسملائی کے اکڑا ستاسو مخ کی ماتی کلیماتی ارکڑا تاسو خیال راگے جی یو حق خبر اکڑا اجر و ثواب بے خدا تاسو لگر کئی تاتیسو سرک وینے سکول ڈسپنسری آزمون ملکی حق دے آبا ددویا پلارم منتا جوڑے او ددویا نکبیم جوڑے او سب دیل خبر اللہ چی قوم بے غیرت دے نن دا کونسلر پا دروازہ کی تی والارین داسی کری کونسلر چی دا چواریان و جمعدار زب کونسلر تا مینتی کوم زاری پا کوم گردیو نہیں سیو پا زمک ازمک ایو لئی چی تا دا سا خبری زمون من باری تا تیسو عرض داو کونسلران مونسلران نشتال تا دا خار کے اتار پیٹو ناستے آغا رضی را تا چاوئے چی زمون دا پیپ خراب تے من بر تنے پیپ پایا کے رو لے گا ویچی نیر میں نیر شیر زن پی جن پیپ رو لے گا کایا دے پکاری تا سو خیال را گئی من بری من بر دا زمون ملکی حق دے من جب رکوئے بیا ہمارا عذاب غربت کا خاتمہ راشی پا پیخور کے پریڑو پچابو کے چکم خلق دا سلویخ ترپو گنڈے رہے او مالٹے خرسائی تلے تی یاوڑے او پا مجسٹیٹ باندے فی تلے سلویخ روپے جرم کرا ولی علکہ ویل کمیٹائی کی پیسی نشتا کمیٹائی کی پیسی نشتا آبل ازمانگا محترم اوس نے چگے ہوئی خزانہ خالی دا خزانہ خالی دا نو خزانہ چی خالی دا من بچکو تب غربت کا خاتمہ پت سکے چی خزانہ خالی دا تب غربت کا خاتمہ پت سکے نو خدای تو گو رئی سلویخ کالا دوکا شوی سلویخ کالا چی بیا دوکا نشے او زمین ایمان دنیا تا معلوم دے کتا سوائی چی ملیان اگر ملیان من دا مچ غندے لڑکری دی چی کم دا زیاولت تالی ساتو لڑکرین دی کنا دا مچ غندے اوس کنونشن کئی چی دا خزی حکومت نیشی رات لے چاپک آوازو کوئی جی میں موز نکی گی دا خزی حکومت نیشی رات لے ماوی علکہ چی دا اجرا پا حکومت کی ایک موز کی گی تا سوائی دے اجرا حکومت کی موس کی ہے نسلویخ کالا دے اجراگان حکومت تو تاسو موس کولو او چوس خالص خزر آلا خام ازدارا نوس وائی چھ دے جمعی موس لکی دے سر دے موس دے کار دے دو سوا کالا دے پیانگی پو حکومت کی دے کولو او سوائی چھ دے جمعی موس لکی دا چھ چا وزیر اعظم کرلا کاغا مر شد آگا جنازہ با کوئے کرنا چاچی دیل اوٹ ورکرے لے دا آگا جنازی سر بزئی کرنا نو گناہ بچا دا من از بیگان اگا ہرگز نن عالم کہ با من ہر چی کرنا آشنا کر تا خو کری تاسو دا نستا جنازم کی گی استا پا جماعت کی منزم کی گی او آگا سر برا شد جمعی منزم کی گی نا مسئلہ دا سندا مسئلہ دا دا صحیح حدیث تے دا بخاری شریف چه آغا قوم لبا خدا خورز نخی چه ده کم قوم سر برا خزش آغا قوم با خدا تباکی او آغا قوم با خدا تباکی و حلاکی بے چه ده کم قوم سر برا خزش دا قوم دا قوم با تباکی پر انہیں او گو رہے دو ریل گاڑی او جنگول پا بنگال کے وی جنگول سنور سوائے تین کیمہ کیمہ کڑا اور دو ذرائے پکی تی کی تی کی کڑا خدا دا سی کولے شی کنی شی کولے لس لکا خلق پنزوس لکا خلق دراوی دریاب دلاسا پا پنجاب کے بے کو رشنی نی اگا سیلاب خدا پتا نشی رہا بست یو دا ورشک بند در باندے روش لئی نبا خالی سوی یو نبا سیبا دعاوی یو نبا پیخوروی یو نبا شب قدری یو نبا چار صدائی یو ورسد بن چی در باندی رو یو در تربیلی دیم چی در باندی را اخلاص کرا تول سو بسا حد بنی خدای کولی شی کنی شی کولی
کم شے دے چتا سو پہ غائری ہے دا سچتا کتا دولت غرور کے منٹ کے بیدر نہ خدا والی سری دی دیر دی غرور کے منٹ کے بخدا پہ تو غکیرا والی طول بمڑ کی کتا صحت غرور کے اللہ با دے پسالی جو اقبل غل متیازی بنو شتیم گوانے ما دا غرور دے چشے چتا با پی غرور کے اوستا دی چشے ستا چشے دے خوارشت تا خوید شے دے نظمون دا منبر متعلق زما دا ایمان دے چه تاسو بے دمرا باری اکثریت سرا کامیاب ہوئے چه دنیا کی مثال قائم شے پاتشوا نیشنل پارٹی نیشنل پارٹی واو رہے جمعیت العلماء اسلام دا ٹول سیاسی پارٹو نکد ہے سیاست شروع شوئے دے دے شیخ الہند رحمت اللہ علیہ چکی دا او شیخ الہند تاسو پیجنے کنے پیجنے خدا خبر کہ خیالم کلی دے متبرانو پا موٹر کے رشت دا گا کینو لے دا سا مارغو بندے نا موٹر چیزی آگر اپر مارغی دا سا سے سر وزائی تاسو اگر دا مارغو کسی او شیخ الہند چوکو یا تاسو پیجنے یا نا پیجنے خیر باہر آئی شیخ الہند آغاز تو جنگ کیا سنا نہ سر بھی اس پر دمرا صاحب کے بزرگ شیخ الہند سے وضاحت دمرا در طویم چی شیخ الہند آگا سڑے ہو چی چاہ دیوبند جوڑ کرے ٹھیک سو شیخ الہند آگا سڑے ہو چی دیوبند جوڑو لو او پخپلا بے پکی خختی اوچتو لے او ٹاٹکی بے اوچتو لے او دا انگریز دا لندن وستو دا پارے قلا جوڑو لے شیخ الہند آگا سڑے ہو ٹھیک سو جی بیا دا عبدالغفار خان دے خدای پاکو بخی دا بتلو او دا شیخ الہند نبے دا سیاست چلز دا کول دننا نبے اتیا کالا مخ کی ٹک سو شیخ الہند آگا سڑے ہو چھ دیو بند جو رولو او پخپلا بے پکی خختی اوچتولے او ٹاٹکی بے اوچتول او دا انگریز دا لندن وستو دا پارے قلا جو رولا شیخ الہند آگا سڑے ٹک سو جی بیا دا عبدالغفار خان دے خدای پاکو بخی دا بتلو او دا شیخ الہند نبے دا سیاست چلز دا کول دننا نبے اتیا کالا مخ کی ٹک سو باچا خان زما پا مخ کی پا دلی کے مقالہ اورولا پا سنچوراسی کے زد دلی تتلیو پسن چوراسی کے دے شیخ الہند سے مینارو مقالہ اورولا او دا دا باچا خان الفاظ دی چی پسو بسرحد کے دے شیخ الہند نیم گدریس پایان یو دا تو رمزو آجی سے بو چی دا ممندو نے پا دے شب قدر قلا دا پیرنگیانو سر غزا کولا ٹک شو جی یو باچا خان ویل چی زو ما او یو میا عزیر گل سے بو پس خاکوٹ کے چی دیو سل شلو کالو اسم جن دے دے او پا کٹ کے پوت دے باچا خانوال چی مونگ دا درس پایانو دا شیخ الہند چی دو با مونگ لا ہدایات را کول او پسو بسرت کی با دو دا پارا مونگ کار کول نو استاز دا باچا خان چوکو شیخ الہند او شیخ الہند چوکو مولاو نو نیشنل والاو سیاست دا کرے دا مولانا دے یوا بیا مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ تعالی و تبارک دا قوات نراتلو او دا قوات بالا مارے پا چونگی باندے ما پا خپل علی دلیو چھ باچا خان پا زمکا ناستو خلقو والا کٹ رو رو ولدا سی ہستی را روانا دا چھ دا زان والا خاور کم چھ آغا موٹر زما پا خاور تیش دا باچا خان عقیدہ وا دا شیخ الہند متعلق او دا مولانا مدنی متعلق بیا دا باچا خان نشن سو دا لولو علماء چی دلتا ور سرا مرگیو نشن اچھو چی پیرنگے او رکو او قرآن ازادو دا ایل کبل چی وی پیرنگے او رکو او قرآن ازادو من دا سوشلزم منشور پا کچارا او مندلو او دا منشور چا جور کو دا دا باچا خان منشور نو دا باچا خان منشور چی ہو پیرنگے او رکو او قرآن ازادو نو کواقی
خدای خدمتگار پارٹی یی او د باچا خان مریدان یی نو د باچا خان اصلی مرګری مونږ یی نو نیشنل والا ستاسو د په خدای قسمی چې ووټ به بل چاله نه ورکوئ سوا زمونږ نه مونږ منم دا مولانا فضل الرحمن ژوندی دی غوکې دی دا دی ناست دی د نوري صاحب زما استاذ دی د تمامې صوبې د جمعیت امیر دی دا دی ناست دی زما شاته ما ورته وویلی چې زمونږ ګډ جوړ چې دی نیشنل پارټی سره ښه کیدی شي ځکه چې زمونږ د شیخ الهند او د مولانا مدنی مراسم دي سره بیا مونږ پیپل پارټی سره اسې خبره کړې وه چې انتخابي ګډ جوړ سره کوو نو ډولکی راواغست چې ښځې سره ملګري شو ښځې سره مونږ یې هلته ښځه په بلا واحد ورکوی امیریکو اوس ښځې سره څوک ملګري دي مونږ نه یو کړی فلرحمان ورسره دی تاسو خیال راغی عرض مې داو عزیزانو چې مفتی محمود نرو او زوی نر دی د زوی متعلق هغه ملیان چې کوم ضیاءالحق په ونډه عادت کړي و ونډې ورته کړې وې هغه د فلرحمان متعلق چې څه وایي هغه غلط ځکه وایي چې اول ورته ما ویلي چې د فضل الرحمن غوندې سر پیدا کوي په ټول پاکستان کې تاسو نه مخکې زما ته توبه ده ټیک ده جی داسې سر پیدا کوي داسې غیرتي پیدا کوي داسې شجاع او داسې بهادر پیدا کوي داسې لسان پیدا کوي زمونږ ته توبه ده زمونږ د ترور زوی خو نه دی او نه یې رانه سره کړي دي تاسو خیر راغی جی نو عرض مې دا عزیزانو چې په نیشنل پارټۍ سره زمونږ د 150 کالو مراسم دي د 150 کالو مراسم نوی کھڑیاں کہ نئی باتا سن کے تے ہوشیار رہی اندھیری آسن راتا نیند سی بیدار رہی وضاحت سرم ادھر تا صفا ہوئے چی جمعیت و نیشنل دا دی بنیاد و دا دی اصل یو دے اس پکے وی دا سنور والا مذہب سر یو دی تاو ما پکے پیدا کے اختلاف نو دا نیشنل ووٹ زمین حق دے اس کا جلسیلا په دې نیت راغلی وای چې واورو چې څه به وایي خو زه یې په مخامخا او که په دې نیت راغلی یې چې دا ووټ به د جمعیت العلماء اسلام کینډیډیټ همایون ته ورکوو او په ایمانداری راغلی یې نو لاس اوچت کړي وکې دی کسان می در کیولی دل آسو چت نک غم مکر نا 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 لار پا مادا لار پا مادا که جونده نی مرخ برا تا کٹ کی پروتی کر با تون ملیان می پوی کنی چی چا جمعیت لوت ورنکو آسی ادری گنیت مطا زر مردار کنا دو زخت اخلی دی بی اخباس زر اکشا والله اکبر بیگر چه ما تاتا قسم خورو چه زبا پا ملک کنجر توب و دم توب ختمو قسم می در تاو خورو او داغین بعد تا جمعیت تاوت ورنکو نو تاسو خاتمه با پا ایمان نکی تاسو خیال را بید نو عرض می داو چه یواز اخپل ووٹ نا پا دیکلو که خواهش کور پا کور و گرزی در پا در و گرزه او دا سره در نباری اکثریت سره کامیاب غارم او کنی نو بیدیگر مولا دور غلو مور ده یکینو کچی تقریر نوان نوره زنانا عزیزان و من ده زنانا و ده الیکشن پا حق کی نی بلکل نا در نمور خدای ده رب کا چرا یادی دکری در نمور که زما په لاس حق نه کړی نو ته به مخ نه کړې دا زړې زړې دي دا به م دې بوډاګانو ته وایي چې زه ورک شه طلاق مې کړې قانون کې به ترمیم وکړي نو زما دا ایمان دی او یقین دی چې تاسو به زمونږ دا سړی
پڑیر باری اکثریت سرا کامیاب ہوئے. اللہ دی تاسو ٹولتا جزائے خیر در کی. واخر دعوانا.